دومره غریبم چې ګندل ولې ستنه نه و اها بلا مد زما کمی سپورې لمن نه و غریبی داسې چې ازغم پازغی وباسم قسمت می داسې چې بټول کلی کې غنه نه و سبلا ګران دي د پردی جیب نه پیسې وباسم نن می لیدل له مزدور د لاس سرمنه نه و د خپل احساس د سوري لاندې می دماغ کړل او د خار کو سی ټولې په خې وی چرتهونه نه و درمانه تلې می کدی ته واپس راغلم په دې خبره چې د مور راته بخنه نه و